बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अफ़ज़ल सलवातिका बिअदद मालूमातिका व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। जिक्र सिलसिलो खत्म शो, वो सिलसिले में वह आओ बस वो सिलसिले में दे बल बहस मज़ामीन द कुरान। देखिए द मुख्तलिफ उलमा व अक़वाल मुख्तलिफ थी। हज़रत शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह वही कि कुरान के 15 मज़ामीन बुनियादी तौर जिक्र कीगी। अगर वर्ता उलूम पंजगाना वही 15 उलूम उलूम बने इल्मुल अहकाम, पदे के दो किस्मा इल्म हुई इल्मुल अहकाम की। यह इल्म द अकायदो बल इल्म द अमालो। अमालो की ब्या नंबर अवल फराइज, द्वेम वाजिबात, द्रेम सुन्नत, सलोरम मुस्तहब, पिंजम हराम, शपगम मकरूह और ओवम मुबाह। द्वेम इल्म इल्मुल मुखासमा। मुखासमा माना डिबेट हो, मुनाजरा से वर्त हो। कुरान सलूर फिरको सर मुनाजरा कई या डिबेट कई वर्सर। यहूद, नसारा, मुशरिकीन और मुनाफिकीन। द्रयम इल्म तज़कीर बिआला इल्लाह, रिमाइंडर अल्लाह ताला वर्कई दख्पल नेमतुन को वासिता। यानी खुदा मुंतरा रा रिमाइंड कई कि गोर मा दा कड़ी दी दा में लकड़ी दी दा में लकड़ी कायनात ने पैदा कर ताला में संग स्तरगे दे के बदन निजाम में संग दर के पसंग अंदाज में पैदा के इसमका तारा पारा संग फसल रहा उबासी और ये रिश्ता संग खिदमत कई बारान उबो सरस्ता गया हूं जरगुनीगी तो भी हम तो खुदा ने इनकार किया। तो देर सोई रिमाइंडर को वासिते द नेमतुन। सलोरम रिमाइंडर को वासिते अय्यामुल्लाह वही होता वाकयात। रिमाइंडर को वासिते द वाकयात हो। अल्लाह ताला द अक़वाम वाकयात जिक्र कई जुगुर फलानी कौम खबर उमनला सुमर कामयाबी वर्त मिला उसको। फलानी कौम खबर उन्नमनला संग तबाशु। और पिंजम रिमाइंडर पवासिते द बास बादल मौत। अल्लाह मुंता रिमाइंड कई कि द मर्ग न बाद बजवन देखेगी या बद मुहासबा कीगी। इमाम गजाली वही रहमतुल्लाह अलैह
چې علوم د قرآن څلور دي. یو علم الاصول، دویم علم الاحکام، دریم علم القصص د قصو علم، او څلورم علم السلوک طریقت. بیا علم الاصول د دې درې برانچونه دي، درې شاخونه دي. توحید، دویم رسالت، او دریم بعث بعد الموت، مرګ نه بعد ژوند. بیا توحید په درې قسمه دی. توحید د ذات، دویم توحید د صفاتو، او دریم توحید د تصرفاتو، چې الله تعالی ټول کارونه کوي. او علم الاحکام بیا د امام غزالی په نسبت باندې، چونکه عقاید ځان له علم الاصول په نامه ذکر کړل، ناغه په علم الاحکام کې عقاید نه داخلي، هغه علم الاحکام صرف اعمال دي. او دولک علم الاحکام چې دا صرف اعمال دي، او اعمال مونږ اړوند ذکر ک فرض، واجب، سنت، مستحب، حرام، مکروه، مباح. دریم علم علم القصص، اللہ تعالیٰ قصے ذکر کئی. شاہ سے ورتفقل اصطلاح تذکیر بایام اللہ ویلو، امام غزالی ورتفقل اصطلاح علم القصص ہوئی. نو دو قسم کسی اللہ ذکر کئی، یو د منونکو یو د نه منونکو. چې منونکو ته کامیابی څنګه ملاو شو او نه منونکو ته څنګه تباہی راغله. او څلورم علم السلوک، خلاصه د علم السلوک دا ده کہ انسانی مزاج کے اللہ تعالیٰ درې عناصر پیدا کړی دي. سو درې ایلیمنٹس لګولې دي. یو حیوانی ایلیمنٹس، حیوانی عنصر یا حیوانی جوهر، داغه په اساس دا انسان خواہشات لري. دویم ملکی جوهر، فرشتے والا طبیعت، داغه په اساس انسان خدای طرف ته تلل غواړي. او دریم انسانی جوهر، چې هغه د دواړو کې اعتدال او توازن پیدا کول غواړي، دا دواړه بیلنس کول غواړي. ځکه که حیواني عنصر غالب شي، دور کې دا اهمه مسله ده، که حیوانی جوهر غالب شي نو دا انسان رد شپه د دنیا او د دولت چکر اغستی، د بل خبره نه دولت کنه دای چې بس ناس کینو دا به ذکر کوي ډیپازټ سور شو، پراپرټي سور جوړ شو، سور غټي ریټرن د سور راځي، بل خبره نه. ځکه دا باندې حیوانی جوهر غالب شوی دی. صحیح لہذا د بل فکر نشته. او دویم ملکی جوهر، نو کاغه غالب شي نو دا انسان د دنیا د کار لاس واخلي، مجذوب شي دولت د دنیا د کار لاس والی. دا دواړه د شریعت د تقاضې خلاف دي.
لومبنیم خلاف ده، دا دویم خلاف ده. او که انسانی جوهر غالب راشي نو دا انسان د دین او دنیا دواړو په حواله د کار بندوي. د دنیا سره هم تعلق ساتي، دین سره هم تعلق ساتي. هر چې علم الاحکام دی چې موږ ذکر کړ، نو احکام ټول عبادت دی. دا ولیکئ، احکام ټول عبادت دی. اوس عبادت څه ته وایي؟ نو لغوی معنی خو د بندگی څه شي؟ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. مولانا روم ډیر ښه تعریف کړی چې زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. اوس د بندگی دا معنا نه ده چې سهار نه ماښام پورې وتش منځونه کې تلاوتونه وکړي، تسبیحات وکړي. ډېره خبره ده، خو موږ خو چې دا مجذوبیت د خدای خوښ نه دی. نه، بندگی عبارت د دې شی نه دی چې د ژوند په هیڅ میدان کې د الله او د پیغمبر تعلیم مخالفت نشي. یعنی که ته بزنس کې چې وایلیشن نه وکړي، که ته نوکري کې جاب کې چې وایلیشن نه وکړي، خانداني ژوند دې تېرېږي چې وایلیشن نه وکړي، دا ټوله بندګي ده. دیو جن موږ تعریف د بندګۍ کو ډیفینیشن چې دا اتباع د شریعت ده په هر میدان د ژوند کې، اتباع الشریعه فی جمیع مجالات الحیات. هر چی عبادت په معنا خاصه ده، عبادت په معنا خاصه. نو دې کې څلور سيزونه دي، د دې څلور فیکٹر دي یا څلور انګریډینټس دي. نمبر اول نهایت عاجزی. ما ته وګوره، مونږه مونږ کوو، دا څه شی دی؟ عاجزی ده. رکوع کوو، دا څه شی دی؟ عاجزی ده. سجده لګاو، دا څه شی دی؟ نهایت عاجزی. دا یو پلر دی یا یو فیکٹر دی. نمبر دویم په انتهایی محبت باندې دانه چې راځي بیا باندې وې سره د مصیبت ته خلاصيږي نه، پنځه منځونه یې درځي. صحیح نه، په محبت باندې ستابل نو غواړي چې زدا کار وکړم. صحیح شو؟ په انتهایی محبت باندې دا دویم فیکٹر دی. دریم خالص الله لپاره، بل څه وبکې نه خلق کې. چیرې که جمعه ته نه بیا خلق معاشره کې سوسایټي کې وي فلانه پته لګي ته شرک کې، ته جمعه ته راځي شرک کې نه، لله خالص الله لپاره. نو که الله تعالی بل شی یو ځای شي نو شرک ورته ویل شي. او څلورم په طریقه د نبی صلی الله علیه وسلم باندې، که طریقه د نبی نه نو بدعت ورته ویل شي. تو بیا عبادت کې کوئی وسه بدعت وایي، ځکه طریقه د پیغمبر نه ده. هر چې علم السلوک مونږ ذکر کړ یا طریقت، نو د علم السلوک حاصل دا دی چې په ژوند کې په هر میدان کې اعتماد دی یوازې د الله په ذات باندې پیدا شي، په اسباب باندې نه. چې عقیده برابر شي یوازې چا باندې چې هر څه کوي څوک یې کوي الله. ما ته که خیر را ورسېده الله، که څه تکلیف را ورسېده الله. اسباب باندې نه. ځکه ډوډۍ خورم الله راکړي، صحیح. ځکه د ژوند تېروم الله. ها انو شي نه اسباب دي، جاب دي، بزنس دي، منډه تړه ده. خبر دین کړل یعنی تعالی روټای یا تعالی خوراک کا یا تعالی کور ستا انجینیرینګ نه درکړي، ستا ډاکټرای نه درکړي، ستا لیبر کولو نه درکړي. بل اډر خلک انجینیران دي ورته جاب نه ملایوي. نو که انجینیرای روډا ورکول نه غبي اولي وګړي
که ډاکټرای ورکوله دغه بل ډاکټر کلینیکونه نه چلیږي. صحیح. که مزدوري ورکوله بیا هغه ته ولې مزدوري نه ملاویږي؟ هغه ته ښه مزدوري کولی شي. نو دا دلیل لري خبره دی چې ورکوي څوک؟ الله تعالی. علم سلوک کې بس دغه عقیده برابرېږي. څه برابرېږي؟ او دې ته وایي توکل. دا ولیکه چې د علمي طریقت معنا دا چې توکل دی یوازې په الله باندې پیدا شي. دریم قول په مضامین د قرآن کې زمونږ تحقیق دی چې مضامین د قرآن درې دي. نمبر اول اصلاح د عقیده. قرآن څه غواړي؟ عقیده هغه برابر دی. نمبر دویم اصلاح د عمل، عمل ټیک کړي. او نمبر دریم ترغیب او ترهیب. ترغیب تا اٹریکٹ کئی چې دا کارو کا ترې دا فائدې دي. ترهیب تا له وارننګ درکړي چې دا کار مکوه کني افتر افیکټس بدایي. یو ته وایي ترغیب بل ته وایي ترهیب. دا دواړه بل سره لازم دي. یعنی دا کار داسې وکړه فائدې داسې ده، که داسې نه ونه کړه داسې نه وکړه نو افتر افیکټس بدایي. اور دې درې واړو سيزونو حاصله نتیجه، د دې واړو شیانو حاصله نتیجه دوه شیونه دي. نمبر 1 چې ځان متصف کې او ځان ته کالی واچي د هغه شی چې په کوم باندې خدای خوشاله دی. دا ولې یعنی چې انسان ځان کالیدار کی، ځان ته جامه واچي کومه جامه چې په کوم باندې خدای خوشاله دی. د ژوند په هر میدان کې ځان باندې هغه جامه واچوه چې کومه جامه باندې خدای خوشاله دی. یعنی که په مسجد کې نو مسجد کې تابانه څنګه جامه پکار، جامه باندې څنګه حرکات پکار دي. صحیح. که په کور کې څنګه حرکات پکار دي، که په جاب کې څنګه حرکات پکار دي. صحیح. که په بزنس کې څنګه کار پکار دی، که په خوشي کې څنګه حرکات پکار دي، که غم در باندې راغلی دی څه کول پکار دي. یعنی داسې جامه ځان باندې اچول چې هغې باندې الله خوشاله دی. او نمبر 3 د داسې شی نه ځان خلاصول چې کوم نه الله منع کړی دی. نو حاصل د دې اقوالو دا دی چې عباراتنا شتا وحسنک واحد وكل الى ذاك الجمال يشير. عربی او شاعر وای زمونږ عبارتونه مختلف دي، حالانکه دا هر یو عبارت والا ستاره حسن تعریف کوي. وكل الى ذاك لکه یو بنده خيستي ابلا ډېر خلک عاشقانی، یو ته زلفي خوند ور کوي هغه ټول زلفي ستایي، بل ته سترګې خوند ور کوي هغه ټول سترګې ستایي، دریم ته پوزه خوند ور کوي هغه ټول پوزه ستایي، څلورم ته شونډې خوند ور کوي هغه ټول شونډې ستایي. اوس بنده یو دی خو هر یو سړی په خپل عبارتونو په خپل انداز باندې تعریف کوي. نو دا قرآن یو د خدای کلام دی، مفسرین ټول لګیا دي په خپل انداز دې خوبصورت بیانې. خبره دین کې رااله. بل بحث چې قرآن کریم د ټولو کتابونو نه اشرف او اکمل کتاب دی، ډیر شرافت والا ډیر کمال والا. ځکه چې نازل خدای د الله طرف نه نازل شه په واسطه د اشرف الملائکه. په ملائکو کې د ټولو نه مکرمه فرشتہ جبريل په واسطه د اشرف الملائکه. نمبر 2 په اشرف الشهور ډیر برکت والا میاشت
رمضان په اشرف الليالي د شرافت والا شپه ليله القدر په اشرف البقاع په ډیر برکت والا ځمکه مکه معظمه کې په اشرف اللغات په ډیر بابرکت ژبه عربي کې په اشرف الرسل باندې په ډیر بابرکت پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو بس دین علاوه نور څه دلیل ولهم په کار کې ټول نه اعلی کتاب دی. نمبر اول خدای نازل کو د چا په واسطه د فرشتو د سردار په واسطه په چا نازل کو د پیغمبرانو سردار باندې په کومه ژبه کې نازل کو د ټول له بهترینه ژبه کې په کومه ځمکه نازل شو د ځمکې بهترینه ټوکړه کې په کومه میاشت کې نازل شو د کال په بهترینه میاشت کې په کومه شپه کې نازل شو د شپو په بهترینه شپه کې خبره ذهن کې رااله. بل بحث قرآن کې الله تعالی ځای په ځای په خپل مخلوق باندې قسم کوي. اوس دغلته یو ضمني مسله ولیکئ مسلمان لپاره قسم کول بلا ضرورت دا شرعاً جائز نه دي. چا دا تقاضا نه کړې ته قسم دې راکا ولیکئ دا خو د خدای د ذات د عظمت خلاف ده. ته قسم پچا کیږي په الله نو داته چې داسې بے رکاوټه بے دریغه قسم قسم لفظ استعمالي معنا دا ته خدای سره ډېر بے باکه شوی ډېر فریکوئنټ وسره ته به خدای سره ډېر فریکوئنټ دغه عظمت هغه ست په نظر کې نه دی. دیو جل ولا تجعلوا الله غرضه لایمانکم ما د خپل قسمونو نشانه مو جوړوي. صحیح. بل ضمنی مسله چې قسم د مسلمان د پاره د الله نه علاوه په بل چا باندې جایز نه دی. پیغمبر باندې قسم ناروا دی. جبرئیل امین باندې قسم ناروا دی. او وجه ولیکئ چې قسم کیږي د دوه عقیدو په اساس باندې. نمبر اول چې دا چا باندې ز قسم کوم دې زما په پټ او په ښکارا باندې عالم دی نو دا صفت یوازې چاله د الله نو کله دین علاوه په بل چاله وکړو نو دې معنا دا چې هغه لپاره هم دا عقیده ده دا خو شرک دی. او دویمه ده چې دا په چا باندې قسم کوم نو که زه مخالفت کوم هغه ماله په سزا راکولو قادر دی نو دا صفت د چاله د الله دولت. د دې وجه قسم د الله نه علاوه بل چا باندې شرک دی ځکه چې قسم سره د دوه عقیدې لازم دي. اوس مسلمان قسم کوي الله چې مطالبه ته وشي څوک مطالبه وکي مخالف شرعاً چې دولت مسلمان د پاره قسم له جائز دی چې مطالبه ته وشي او په پراپر فورم باندې وشي یعنی عدالت او دا قسم بیا کیږي دې لپاره چې دا قسم کول کې دا ثابتول غواړي چې ځکه ما خبره کوم رښتیا هم دغه ده زما د مخالف دا خبره صحیح نه ده. زه کله قسمونه کی نو بیا د مخالف دوا په ثابتېږي د مخالف هغه بیا د خبره نه مني هغه بغیر د قسمه نه مخالف خبره مني عدالت خبره مني دا ورسره ولیکه چې بغیر د قسمه نه مخالف خبره مني او نه عدالت محکمه. تاسو محکمه وایي عدالت وایي محکمه. پاکستان کې ورته عدالت وایي عدالت پکې نه عدالت وایي ورته نو مې عدالت یې پکې نه عدالت الله دې رحم وکړي. اکثر دنیا کې دغه مسله ده یاره په دې حواله دې ځای د جسټس سیستم چې
دا چې خفلوئنټ صفا سوتره رواني زموږ خپل د زوی کیس مې کنه دا چې خفلوئنټ سمپل او ساده طریقې سره ها اگر ډېر کمپلیکیشن پکې نه صحیح خپل ملاحظات ترمذی قضایي سیستم ها فرضي خاص څه دی یا نو فکر نه وي ها ډېر ویګ دي ډېر مضبوط څنګه نه لري کم اټرنی کم دا وکیلان چې څوک تکړه وي هغه کولای شي لار به کولای شي دې په سیمان کې طلوعاتو باندې همیشه باندې کوي کا دا څه وایي تا مخبره دا څه شو نه دا خو په نه دا څه خدا کنه چې په اسلامي شریعت کې هم د ویون کې الفاظ ته کته شي چې ستا الفاظ دي د دې دې ته فحواله کلام چې ستاره د کلام نه حاصل نه جوړ سره چې ته دا شی اعتراف کې که انکار کې د دې کلام نه خو داسې معلومیږي چې ته دا شی اقرار کې ستاسو مقصد دی نه صحیح دا فرض دی چې منټک باندې فرض خبره like a consensual what depends what is the word is somehow اوس الله تعالی چې قسم کوي نو نقل دې چې مطالبه کړی دا نه څوک کولای شي چې له موږ خبر نه مونږ قسم وکړه راته ابو خان سر در باندې کته کوم په در باندې پورته کوم صحیح نقل چې مطالبه کړي نه دا غدي ته ضرورت شته چې څوک به خبره ومني نه ته بس خیر ملاوي شي یا له شر نه خلاص شي څوک دې نه مني پیغمبر اسلام والسلام فرمایي لو جمع الناس على اتقى قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا کټول خلق دومره پرهیزګار شي لکه محمد رسول الله چې پرهیزګار دی صلی الله علیه وسلم د خدای په بادشاہي کې څه اضافه نکېږي ولو جمع الناس على افجر قلب رجل ما نقص ذلك في ملك الله شيئا کو خلق ټول دومره فاجران فاسقان شي لکه ابو جهل چې څنګه فاجر فاسق نو د خدای په بادشاہي کې څه فرق ناراضي ځکه چې هغه ته څه فائدہ نقصان نشته خبره ده کړه ناغسله قسم کوي نو قسم کوي صرف د دې لپاره چې دا موضوع او مضمون ډیر اهم دي موضوع او مضمون ډیر اهم دي نو دا چې په کوم شی قسم کړي دا هغه موضوع باندې گواکې هغه موضوع باندې گواکې شاید کوي یوا دیم حکمت دا اللہ تعالی قسم کې دی چې دا کوم شی باندې قسم کړي دا غي عظمت بیانوي څه بیانوي عظمت بیانوي لویاله بیانوي او دریم دا چې دا قسم د دعا لپاره کیږي څه لپاره کیږي دعا لپاره ہر چیز گواہی دا سورہ عادیات العادیات ومکتب والعادیات ضبحا عدا یغدو په معنا د زغلیدو باندې دي تاسو غلیدل وای زغختل زغختل رنی والعادیات ندا العادیات صفت دے او موصوف محذوف دے والخیل العادیات قسم می دی پا غسونو باندې چې کوم زغلیدون کی قسم می دی پس باندې اورسز باندې زغلیدون کو اسن کو باندې والغادیات قسم می دے پاس زغختن کو اسنو بان لے ضبحن یضبحن ضبحن دلتا فعل مقدر دے ہڈن دے ورب اگر ہڈن دے یضبحن ضبحن یضبحن ضبحن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو ضبحن تفسیر وکړ څنګه وکړ وې کله منډه وای دا اس نو د خېټې ناواز وای موږ ته چې دل وایو خېټه لچ لچ आवाज کوي خېټه
رچ او حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي چې په ټولو حیواناتو کې صرف 2 حیوانات داسې دي چې هغه زغاخ تکای نو خېټه आवाज کوي، یو اس او یو سپی، بل د هیڅ یو ځناور خېټه आवाज نه کوي، د زغاخ وکي. دا ځان سره ولیکي. د مفسرین ډېر د مشاهده خبرې کوي، هم مفسرین ډېر خوږې خبرې کوي او وګوره بل ډېر ځناور دي ټول منډه وای کنه وای زغاختل کوي، خو وای د خېټه आवाज په منډه کې صرف 2 ځناور وځي، یو د سپی یو د اس. د بل خېټه आवाज نه کوي. ها کو بیس کې هغه د وبوړ اخلاق، هغه د وبوړ اخلاق یاد خېټه आवाज نه، اس او سپی کو بنیس کې لم به خېټه आवाज کوي چې څنګه پړڅړس کوي. یو د خېټه आवाज دی یو د وبوړ. لکه بل ځای الله تعالی فرمایي سورہ عنکبوت کې کأي من دابة لا تحمل رزقها، ډیر زناور داسې لا تحمل رزقها چې خپل خوراک کورلې بار کنه وړې نشي، ان خوراک جوړ کوي په وخت باندې چې کاغذ ولا بار کا پملاري ولا وچونو ملاس کوي ورته مرګ پرس کې ورواچي او سر رواني. نو دغه مثال ورکي مفسرین لکه میجه الله تعالی ذکر کوي د میجه دا نری میجه چې په وخت سره خوراک کوي کدا دی ولا پڼ کا د پسته کې خو د برتن لاندې ملاس صحیح. نو الله تعالی فرمایي الله يرزقها واياكم انه هو السميع العليم. ګور الله تعالی غلم خوراک ورکي تاسو لم ورکي استاد دې برابرې استاد دې نه بس لہذا ورته پاره نارواوم کې وایلیشنوم کې د خدای قانون په ماله صحیح. حالانکه ته خو دوره خوراک ته کې چې نه تعالی په ملا باندې بار کې وړې نشي، حضور به 1 کیلو به وخوري، 1 کیلو ته 50 کیلو په ملا باندې واچو نو وړې شي او هغه مېجه هغه د خپل بار نه زیات خوراک کوي، د خپل بار نه زیات الله تعالی یې ځغلم خوراک ورکړي صحیح. مولانا عمر سے پالنپور رحمۃ اللہ علیہ فرمایله مسله د عقیده ده صحیح. فرقان مولانا عمر رحمۃ اللہ علیہ مسله سره د عقیده ده، به زمونږ عقیده نه برابرې، عقیده برابر شنو کار بلکې الله برزق ډېر ورکړي، الله برزق ډېر ورکړي. ناغي مثال ورکړ ویچرګي ته وګور عقیده برابر د خدای باندې راکې دوره مازغې دي سحر وی شل بچی ځان سره وګیرا او باسي ماقام ماړه کوټه ځکه عقیده برابر نه صحیح. نه یو کوي نه دکانداری کوي نه جاب کوي نه انجینیر ده نه سره صحیح. عقیده برابر ده. دا دوام پلان دی، دا دوام د چې هغه غټ کې بیا هوا کې بیانو دا نور کړه یو د اوازونه مو تر راځي هغه څه ما موږ نه نو دا آیت لاندې امام رازی رحمت الله علیه راجبه خبره لیکلې ده وکای من دابه لا تحمل رزقها الله يرزقها واياكم. هغه بیا ذکر کړی چې حیوانات مختلف طبيعتونه دي. سوره هغه وی 13000 انواع حیوانات الله تعالی پیدا کړی دي. سوره 18000 دا اقسام دي. 13000 انواع حیوانات الله تعالی پیدا کړی دي. هغه په دې 13000 انواع کې صرف 3 نوع داسې دي چې ذخیره اندوزي کوي، نور نه کوي، نور بس سورې وخت باندې پکاري وکړي نور پړي بځای کوړه نه راړي ځان له سنبالای نه چې سبا هم کوي نو سبا بیا خدای وای صرف 3 طبقه داسې دي چې هغه سمومي را رسېږي کوړه. یو انسان دې ذخیره جوړای څنګه ډیپازټ کوي، یو مجا او یو میجه بساوي دغه درې نو موږ په دې والا باندې کزن یو د مجه او د میجي مجه او میجه زموږ د تر زمان دي دوار سره بدوم راځي کاکا زمان مو انا بیا په کور کې نه نمبر مجه په شوینه کور نه لګي سره والعادیات ذبحا قسم دے آغا سنو بان لے چھ منڈے وون کے دے ذبحا یذبحو ذبحا چڑے چیزی خیٹا رچے دوسرا آواز پر روچ فالموریات قدحا پس آغا سنا الموریات قدحا قدح یقدحو دا پچز مکر رخلاس کی او موریات دا اورا یوری نه ده اورا یوری چې بصری راو باسي د اور څه شي
بصری راو فالموریات پس دغا سنا چې بصری راو تاسو بصری وای ورته چې بصر کی راو باسه قدحن پټوکر والو سره چې خپل مکل سپیر اخلاص دو چې وای تر اس په تا ګوره اینه بصری راوځي کنه فالمغیرات صبحا پس آغا سنا المغیرات چې حمله کوونکې دي صبحا په وخت د سبا کې ځکه حمله که په جهاز باندې کې که B-52 باندې کې او که په اس باندې کې خو کېږي څه وخت سهار وخت 4 بجې فاثرن به نقعا پس اوچتې به دې حمله سره او دې منډه سره نقعا گرد غبار نقع معنی څه غبار فوسطن به جمعا اننوزی د دې غبار په منس کې د دې په واسطه باندې جمعا د دشمن لشکر دا د دشمن لشکر او صلی الله تعالی فرمای منډه چې حیوان وای ستړکی کنه ستړکی لزور سره ستړکیږي دا دې چې د خپل اخلاص کې بصری تیوزی خامخا د خپېتم څخه تکلیف ملاوي کنه ملاوي صحیح نمبر 3 دا دې چې سار وختي حمله کوي دغه وخت ډېر د غفلت او د خوب وخت انسان له ورزي دلم خوب ورزي کنه ورزي ولا فاصرن به نقرن د ګرد نه خورسو کې الرجیک دي د ګرد نه ارسو کې الرجیک حیوان ته الرجیک دي په دې باندې انګي لګي تاسو انګي وای ورته ها ګرد راشي سره سو ورته ترچ ورته وای څوک ورته پرنجي وای ها څوک ورته انګي وای ها نو خو بیا هم لګیاله د منډوي او ګرځي چتای صحیح او سلورم فوسطنا به جمعا د نویني چې توري چلیږي اس په دې خطر پويږي نه پويږي په یا اس ته چې لازم داسې کې نه غذر داسې صحیح شو بلکې یو دوه به وو په وګ باندې نه که بدل به وګ باندې وو نو بیا ته اصل افغان هغه داسې وس څنګه چې وایي کني بیا نه پړق نه کوي خبره ده کړه نو اوس کدي پړق نه هغه دومره الرجیک دی نو دا توره چې چلی دا غشي چې چلیږي دا نیزه چې چلیږي د ټولو خطرو باندې پوي کنه پويږي هغه شعور تانه تیز دی اپويږي خو الله تعالی فرمایي چې تو ګورا دا منډم وای ځان ستړی کوي صحیح ټوکرم وای بصری وباسي صحیح سار خوبم ورزي خو حمله کوي د ګرد نه به الرجی کوم وی خو ګرد راوچتای د لشکر توري او اسلحیم ګوري خو بیا هم نه ځان مر وړاندې کوي ځکه چې مالک په سور دی څوک مالک په سور دی او دې مالک مجازي دومره شکر گزار دی چې دا مالک مال ډوډۍ راکړي دې مال غیا راکړي دې مال اوبر راکړي دې ما د ګرمای نه بچ گئی دې ما د یخنۍ نه بچ گئی صحیح نو الله تعالی فرمایي دغه بے عقل حیوان وګورا د مجازي مالک دومره تعبیر ځان ورده پاره مړی څه ځان ورده پاره مړی نو الله تعالی جواب قسم یا مضمون باندې را اسونه گواهان ته چې ان الانسان لربه لکنود انسان د خپل پروردگار ډیر نه شکر دی د مالکم حقیقی دی نو ولا منډوي د مالکم حقیقی دی نه ځان لخپه خوږي د مالکم حقیقی دی نه د الله دشمن باندې حمله کولو تیار خوب نه پری دي الله کو لا پرې سار مزل نه پاسي الله کو لا پرې سار مانځه نه پاسي صحیح چې کوم ځای نه لرځي کیږي توبه که جنت ته پم دی وینا نه باندې انګلیږي بیا صحیح او چې کوم ځای گزار ور اخلاصيږي دا خو توبه دا لیونو کار دی صحیح نو الله تعالی فرمایي چې ان الانسان لربه لکنود انسان د خپل پروردگار لپاره ډیر ناشکر دی ادا کنود ابن عباس سے ترجمه کوي رضی الله تعالی عنه الذي يذكر مصائبه وينسى نعمه دا کنود هغه بنده ته وایي چې که تکلیف په لګ راشي نو بار بار ذکر کوي ټول عمر نعمتونو کې کې شوی دی چې شکر نه کوي نو دې کنود وایي دې ته کنود وایي لقمان حکیم صاحب رحمت الله علیه یو غلام څه شو غلام په خپل مالک یو ځل خربوزه راوړه تاسو هم خربوزه وایي خټکای ور راوړو هغه خټکای ورته مات کړی دا وکړه اوس د چې خړو نو د سترګو نه اوخه را روانې هغه ټکي ظاهري لشو خودو په خلاص اخیری پاړې پکې یو پاتې شو ناغه مالک یو چکو ناغه مال الټا ولګې دي باندې وامټه ګولګې ده اډېر حالت غیر شو چې د ټیک شو نو حضرت لقمان ته وی ګور دا الله بنده تا صرف زما د خوشاله لپاره
دا مصیبت او خړوي ما چې تاسو ترګو نو خول را روانې ما خو یو پاړې برداشت کړی ما یو پاړې متاوي ورنه چې دا خو خوراک قابل نه دی دا خو ډېر تریخ دی دا ډېر تریخ دی. حضرت لقمان ورته وی دا ماته کفران ښکارېده چې روزانه ته ما باندې خواږه څیزونه خورنه کوي او دراره تریخ راوړه او ځوان چې دا خو ښه نه دی. نو دا شی څنګه خو خدای په قرآن کې په نوم باندې یو مکمل صورت نازل کړي سوره لقمان. صحیح شو. دا د مجازي مالک د پاره د هغه اخلاقیات داو زمونږ د خدای لپاره یا سبحان الله څومره هر څه را کړی دي یو ورځ تکلیف راشي یا سبحان الله کم کفر چې بیا مونږ غواړو کنه بیا خدای را په لاس راغله په مرای ولا غلی کیږي الله تعالی دې رحم وکړي. نو دې ته قانون وایي صحیح ورته قانون او رسول پاک صلی الله علیه وسلم حضرت علی نقل کوي چې الذي یاکل وحده قانون هغه بندره الذي یاکل وحده ويضرب عبدا ويمنع رفدا چې دا هغه سره دی چې دې ډوړې باندې ځان سره څو شریکای نه دې ځان سره په خوراک باندې څوک نه شریکای. الذي متکبر دی صحیح متکبر یاکل وحده دې ځان له انډیویډوالي خوراک کوي. نمبر 1 نمبر 2 ويضرب عبدا څوک چې وصلان دي هغه سره زیاتې کوي اثر څه کوي زیاته کوي وهي ويمنع رفدا پزان سره سوړلای باندې د چا سوړو ته تیار دی په مرتدیس کې به आवाज ګرځي خو قسم کړي کبل څوک ځان سره کینو. صحیح شو. نه هغه ته وایي څه کنو ان الانسان لربه لکنود دا خلاص د باری تاسو سره مرتدیس نشته کني ته به مزددي آیات په ځل کې راځي. خو دې په موټر کې څوک کینی نه راځي دا موټر پر ګوره مستری کوي هغه دې پر سره را لینو ما دا منځ تر اتم سره سره وخت را نو تاسو هم جوړ دې تعالی وسره چانداو کوش چې فرید خان هم دوره غریب دي چې موټر نه ګرځي دا د قیامت علامه ده. یا الله زمون سره یو موټر دی خرڅو هغه څوک اخلي هغه کیمرې نه دی دا زما د لوره موټر دی هغه ولار دی خرابېږي ځکه 1000 سره خو اوس دغه نشته 1000 گاډه په اکسیډنټ کې ختم شوه هغه په 300 روپۍ کاری سے چاله ورک مهر ته مې ټوټل خو په 200 روپۍ راخلاص کړم یې 200 روپۍ ته نو دا خو بیا هغه اظهار بیا گاډي ضرورت نه هغه سره لایسنس نشته کنه هغه لایسنس یې ترسته کړی نو خو تاسو ولار به گاډي نو اصلا تقریبا د اپریل نو ولار غاډي سره ولار 93 نه بس هم څه باندې چې چا واغستم گاډي خو گاډي ده خص غلي نو مرته رسول د تعریف د دکتور نو پراشم دغه به با عبید لیکلی 15000 وسه مالک 15500 کوړي کنه چې 15000 راک نه ور به کوله به تاسو ته لښته زنګ وایي تلیفون کې ها لیکره خو دې او بيوم لیکل بس تاسو سره کله ګرمنو موټران ته باندې ولای خلک فکر کوي دا ازمن د کور مخه ته بلا موټر ډېر څه څه کوي ټول سکول ته راځي بل از یو د BMW SUV غو وډاړو او کنه هغه د قاضي صاحب کور مخه ته BMW SUV وډاړو ها ته خو هر شی وډاړي ځکه کله زمونږ سره خاندم هم چې زمون په شان جوړ دی خلک وایي دا ټول د امام صاحب ګاډي بارته دې ګاډي مسله چې بس سړی ګرځي نو زه خو دې ځنه نیم قایل چې خ ګاډي ده فنا فنا کله سو ګوي دا موټر ما ته دا موټر کې ناس ته خون نه راځي زه دې وینه درڅم د وین نه چې مې سو موټر کې نه ټنشن دی دا وین څه کنه سړی په دې هوادار ونه او تاسو به چې یو کولې شو موټر دی نه بلکې هغه خوښ نه دی زما اصل کې دا ټویوټا د مخ کې زاړه ګاډي نه ده پریویا هغه پریویا ګاډي دي نه خو ضیاء الله سره کوي هغه ډېر څه موټر دی هغه اوس داسې چې به اته شي خلک راني هغه ډېر زبردست انجنیر ډېر څه دی او تاسو ولا ټیونینګ کړو هغه هم خرڅه هغه یې موټر اخلي
نو دا ځوانان مې زندګي دي هغه څه تبو هغه د موټر اخلي او فاميلي د فارغ شدي انا هغه څه وکړي نو چاته وایا هغه 91 دی هغه زول خو هغه 91 نه کبانه خرڅ کوي کړه چاوي ته پر خان ته واغله کنه پیسې وته سره سم ډیر نو دا د قسم هغه مثال چې کوم ځای الله تعالی بطور شاهد دا کوم شی باندې چې قسم کړی دی دا بطور شاهد پیش کوي پرستنی مضمون باندې جواب قسم باندې دلته دې اسونو باندې قسم وکړو او وی چوغورا دا د اسونو اتباع د خپل مالک د پاره په دې انداز دا د خبره گواهه چې انسان د خپل مالک ډېر لوی ناشکر دی دغه اطاعت تیار دی دیم حکمت مونږه د قسم خو چې دا سره پر راځي د تعظیم لپاره سره پر تعظیم لپاره سوره الواقعه آیت نمبر 50 یا پنځاو یا شپږو یا وو یا ومکتو فلا اقسم بمواقع النجوم فلا اقسم بمواقع النجوم دی لا ته وای زائده کلمه صحیح ورته زائده کلمه نفي د پاره ده دلته معنا مراد نه ناصل عبارت فاقسم بمواقع النجوم الله وای قسم کو ما بمواقع النجوم فزایون دستور باندې places مواقع معنا places دستورو د ستارګانو کوم ځایونه چي دي مدار څه ورته مدار یا اوربټ فلا اقسم بمواقع النجوم قسم کوم دستور په اوربټ باندې وانه لقسم اتاک سرا دا خامخایو قسم دی لو تعلمون کتا سو کویږي عظیم دا ډیر لوی قسم دی دا ډیر لوی قسم معنا چې الله تعالی دستور او عظمت ته اشاره کوي دستور عظمت ته شستا اپروچ خو صرف خپل ځمکې تکیږي سور لوی ځمکه ده سړی د امریکې نه په جیاز کې روان شي پوره 40 غنټې بعد چرته کراچۍ کې کوزيږي صحیح شو سړی وې خپې مستړی شوی لا بیا نیمه ځمکه نه راواله یا نیمه الله تعالی فرمایي تا ته د اوربټ او د ستورو پته نشته یو مریخ ته وګور راني دي شوی تاسو ولې کنه مالا نه لیدل ډېر آسان دا ماشام منځ بعد معلومیږي اوس به معلومیږي اوس براوچه شوی نو نبی دا چې جرته نه ځو باید دې نه پوره یو میاش به وي پوره یو میاش به او څومره لوی دی پته نشته رسول مکو برابر دی رسول مکو برابر دی نو الله تعالی عظمت ته اشاره کوي چې د خدای کائنات دا څومره عظیم دی فلا اقسم بمواقع النجوم زما د قسم وی په اوربټ د ستورو باندې و انه لقسم لو تعلمون عظیم دا ډېر لوی قسم دی کته سوري باندې پوهیږي نو دا دریم فلسفه د قسم او دریم فلسفه د قسم چې مونږ وی د دعا د خیر لپاره سورہ حجر آیت نمبر 2 اللہ تعالی واقعہ ذکر کی د قوم لوط
په دې میس کې د آیت نمبر 2 او یا کې پیغمبر علیه السلام ته دعا وکړه چې لغمرکا د لام ته وی لام قسم، د لام ته کوم لام وی؟ لام قسم. لغمرکا زما د قسم وستا په عمر باندې، پیغمبر علیه السلام ته وی زما د قسم وی ستا په لایف باندې، زما د قسم وستا په لایف باندې، انهم دا کافران لفی سکرتهم پخپل بے خدای کې یغمهون سرګردانه ګرځي. دا انسان خلق دی، ای بے خدا دی خپل بدمعشی کی، دی خپل بدمعشی کی بے خدا شوی دی. نو الله تعالی فرمای زما د ستا په عمر باندې قسم وی. اوس دا د پیغمبر علیه السلام په عمر باندې قسم دای د دعا د خیر په خاطر باندې وکړه، لکه مونږ وو چې خدای دې برکتی کا، څه خدای دې برکتی کا، خدای دې عمر برکتی کا. نو عرب کله قسم کوي زما د ستا په عمر باندې قسم وی. نو د دې قسم نه مراد قسم نه بلکې دا مستلزم وی دعا د خیر او برکت نه، چې خدای دې عمر برکتی کا. نو دلته دا قسم دا په معنا د دعا د خیر او برکت، چې خدای دې عمر برکتی کا. او پیغمبره دا خلق په خپل بے خدای کې سرګردان روان دي. نو واقعي الله تعالی عمر داسې برکتی کو په درویش کاله کې په ټول عالم کې انقلاب راوستو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول نبوي ژوند سره درویش کاله، نو په درویش کاله کې دور انقلاب څوک راوستي شي؟ ها دنیا کې تر داسې یو خطه شته چې څوک محمد نه پیژني صلی الله علیه وسلم. ها صحیح شو، اګه څوک نه پیژني بس یو بم چې چرته خلاص نه ټول دنیا پیژني. بم چې هر څه خلاص کړي دا هم د پیغمبر علیه السلام معجزه ده. ها بم کا کافر خلاص کی خو تاریخ د پیغمبر علیه السلام کیږي یا په مثبت بنیاد یا په منفي بنیاد، خو تعارف دا کیږي. صحیح تعارف دا د پیغمبر علیه السلام د پیغام د رسېدو یو ذریعہ ده. یا خو چې دغه شی وایي چې مسلمان بغلا خدای ته وګوري تړي د نور خلکو سره نشته بمونه نور په دې پوېږي نه کنه پوه خبره ده نه کړه. بلکې ما کو اخبار ورته وایي مالک دا خبري پولیټیکل دي، دا سری دا پولیټیکل دي، تاسو ولا مذهبي رنگ ورکړی دی. وی وات یو مین بای پولیټیکل؟ تاسو څه سره خبري پولیټیکل؟ مای پولیټیکلی چې هر قوم سره یا هر ملک سره عمل کیږي او غیت دا احساس دي د مو سره جاته کیږي، نو کا مسلمانې ک کافر نه چې تاسو کوي نه دا غبکای. صحیح شو. ما ورته مې فار ایگزامپل مونږ امریکایان یو، کدی امریکا باندې هم چې حمله وکړه نو مونږ امریکایانو څه کوو؟ ها هم دا چې ورته څوک به هم ورغه کوي، څوک به ټوپک باندې ډک کوي، څوک بل باندې چې بای تاسو کې بار نه راغلي امریکا زمونږ ملک دی ولې پتا څه کړی دا خبر او وی یو ار رائټ ها وی آی ګاټ اټ. صحیح نو مارته دا خبري پولیټیکل دي، خو چونکه اوس بدقسمتای نه هر ځای اکوپیشن د مسلمان ممالک شوه دي، نو ردی وجه مجبور دي غریبانه پولیټیکلی مجبور دي. شاید چې ما یو د حرکت کوي دا غي بدین سره تعلق هم دي، ولدا پیرا کې څه دا کوي نو پته نه چې هغه بدین پیژنې ته نه پیژنې. ها چې هغه اوسو کا خیال خلک وي خدای غي په ذهن کې صرف دا چې اکوپیشن دي، بس هغه د اکوپیشن خلاف لګیږي. صحیح شو. نو بار ته وی د پیغمبر علیه السلام غو انقلاب د دنیا کې چاره نه وستو، لکه درویش کاله کې کوم انقلاب ځکه چې خدای ورته دعا کړې ولا عمر کا، خدای دې عمر برکتی کا. انهم لفی سکرتهم یعمهون، خدای عمر داسې برکتی کو درویش کاله کې داسې پیغام ورکو چرته نه هل ټاپ پاتې دی، نه ځنګل پاتې دی، نه سمندر پاتې دی، نه غرب پاتې دی، نه شرق پاتې دی. چلته بسوک محمد نه پیژني صلی الله علیه وسلم، د محمد نوم وینکي باندې پیژني، څوک به اسلام نه پیژني، څوک به موږ نه پیژني، څوک به الله اکبر نه، بلکې الله اکبر په حواله باندې د خلکو دا ذهن جوړ شوی چې مسلمان کله الله اکبر نه یا ځان مړ کوي یا بل څوک مړ کوي. صحیح شو. نو ما ځل په جمعه کې بیان وکړ او ورځ باندې دا امریکایان هغه ډیر شي. صحیح. نو ما اوس به موږ کانسټنټلی او کنټینیوسلی بیا به الله اکبر وو. صحیح شو. خو ما نه ځان مړ کوو نه بل چا مړ کوو، دا یو غلط تصور دی. صحیح. my sometime it happens to be so, my every time case is not one insane. دلته کوم الله اکبر وو کته بزو را برابر ازو فلا لکه هغه ایجپت یو طیاره په نیویارک سره ورغلی و. صحیح. نو بیا دای په میډیا کې براتل وی هغه پایلټ وی په هغه کې راغلی دي هغه الله اکبر وی چې جیاد ورغو الله اکبر وی هغه مقصد دا چې جیاد ورغو. الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى واصحابه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقران لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وتوتر ودوانا ليل ونهار. فالله خير.